السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن آنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله فرمایلی دی وای ځوان یا ځوان عبید یا ځوان عبید، که نارینه وي که ښځینه وي چې ځوان وي او عابدین وي، تقوادار وي، دا بهتري لري پر هغه سپین ږیري باندې چې هغه عابد وي. رسول الله وایي الله جل جلاله و هغه مؤمن ځوان یا ځوانې لره ووایي په ورځ قیامت ووایي وایي ته مؤمن وې بقدر زما په قضا سره چې ما مقدر کړي وه، او ته راضي وې زما په کتاب سره، ما چې کوم کتاب در استولی و د زمانې نبي ته په هغه تاسو رضایي ښکاره کړې وه، راضي واست، خوښ ولاست او قناع کوونکي وله زما په رزق باندې کوم رزق ما در کړی و په هغو باندې تاسو قناعت کړی و. الطارق شهوته من اجلي، تاسې شهوت پرېښودونکي وله زما په خاطر، ناروا ورته ماوا کېده، زما په وجه باندې مو هغه ناروا نه کول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي الله جل جلاله وایي دغه ځوان یا ځوانه عابدین دا و عندي که بعضې ملایکتي، الله جل جلاله وایي دا داسې راته قدرمند دي لکه بعضې ملایکې. هغه ځوانه او ځوانه چې عامل وي په قرآن سره اطاعت الله جل جلاله کوي، الله جل جلاله به ورلره د 70 صدیقینو اجر و مقام ورکړي. ورد انبیاء را بعد د صدیقینو مقام دی، صدیقین جنت ته به حساب ځي، صدیقینو ته الله جل جلاله شفاعت ورکوي. نو دغه ځوانه او یا دغه ځوان دغه خور او ورور چې خپله ځواني په عبادت مشغوله کړي، الله جل جلاله به د 70 صدیقینو اجر او ثواب ورکړي. او رسول الله صلی الله علیه و فضل الشاب المتعبد، هغه ځوان پرهیزګاره که ښځه وي که نر وي، دا داسې بهتري لري لکه بهتري د مرسلینو پر نورو انبیاو باندې. او دغه رنګه عبدالله بن مسعود راته وایي رسول الله صلی الله علیه و الله جل جلاله ته محبوب د مخلوق هغه څوک دی چې ځوان وي یا ځوانه وي، کشر وي، خو لیکن ښایسته مخی وي، حسین وي، بیا هم د خپله ځواني د حرامو د نارواو څخه راوګرځوي، د خپله ځواني او ښایست ټول په عبادت ته الله جل جلاله کې مصرف کړي. طبعا که نارینه ښایسته وي که زنانه ښایسته وي، د ګناه دروازې چابکې ورته خلاصېږي. نو چې دی د خپل حسن او خپل ښایست او خپل جمال او خپل ځواني په عبادت کې مصروفه کړي. وایي الله جل جلاله په دغه انسان سره فخر کوي او ملایکو لره، او الله جل جلاله ملایکو ته وایي هذا عبد حقا، دا په تحقیق سره زما بنده دی، حق بنده مې دی. ګوره د الله بندګي یو ډېر عظیم صفت دی چې مؤمن یې په ځان کې راولي. که الله یې څوک په بنده قبول کړي نو هغه به جنت ته بیا سیده ځي. بندګي د الله را نصیب کړي. او الله جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق کې څه فرمایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته الله د عبد د قبر کړی دی، هغه واقعات بنده او هغه بندګي چې الله ولره پیدا کړي او هغه بندګي او سر ته رسولې وه. نو دغه مؤمن چې خپل ژوند او خپل ښایست په طاعت کې د الله جل جلاله مصرف کړي، الله جل جلاله وایي
دغه حق بنده دی زما. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه عقبه بن عامر روایت کړی دی چې الله وایي زه تعجب کوم هغه ځوان لره تعجب کوم چې د ده ګناهونو ته مخه نه کېږي. خو سپین ږیری خو د شهواتو څخه خلاص دی، خو ځوان له شهوته ډک دی چې د دی خپل شهوت کنټرول کړي. نو الله وایي زه هغه ځوان ته تعجب کوم چې دی یا هغې ځوانې ته چې خپل د ژوند مقصد یې الله ګرځولی شهواتو ته یې سره فکر نه کېږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه روایت دی انس راته نه وایي خیر شبابکم، خیر د ځوانانو ستاسو هغه دی چې دي مشابهت کوي له سپین ږیرو سره، خیر د نجونو هغه دی چې مشابهت کوي له سپین سرو سره. او رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم وایي شر د سپین ږیرو هغه دی من تشبه بشبابکم چې تاسو د ځوانانو سره مشابهت کوي. شر د سپین سرو هغه سپین سرې دی چې د ځوانانو نجونو سره مشابهت کوي. اوس خو سپین ږیري په دا سپېږمتوب شرمېږي، ځوانان مو په دا نارینه‌توب شرمېږي، د ښځو لباس ځان ته غوره کوي. کله کله بعضې دا زما همسینه علما راته وایي چې ته څه د سپین ږیري چمونه کوې، هره یې پرېږدم، غږ نه ورته وکړم. که زه ځوان یم، رنګ مې د ځوان دی، عمر مې د ځوان دی، د 22 کلو یم، لیکن عادات بیا الحمدلله د سپین ږیري د رسول الله څخه وایي خیر د ځوانانو هغه دی چې مشابهت د سپین ږیرو سره کوي، شر د سپین ږیرو هغه دی چې مشابهت د ځوانانو سره کوي. نو دغه حدیث مبارکه کې خوند ورونو ته ستر پیغام دی چې دی مشابهت د سپین سرو او د سپین ږیرو سره کوي. ګوره سپین ږیری ننګوټه تړي نه زموږ په جامعه کې ږیره لري، نو ځوان باید د ږیرو ننګوټه پرېږدي. د سپین ږیري سره دا ږیره خریلې په وس نه دی پوره باید پرېږدي. هغه ډول اوس زموږ په جامعه کې چې کومې سپین سرې دي، سپین سرې عادتا سم کالي اغوندي، مستور داسې تنګ پرتوګان نه اغوندي لکه د دې نجونو ده. نو خیر د پیغلانو هغه دی چې د سپین سرو سره مشابهت کوي. الله ته رحم را باندې وکړه، څونه درسه لري یو. ځوانان مو کوم لباس کوي، نجونې مو کوم لباس کوي. او دغه رنګه د حسن راتنو څخه روایت دی الله جل جلاله به په ورځ قیامت هغه ځوان یا هغه ځوان نجلۍ ته وایي نو رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په ورځ قیامت په الله او هغه ځوان چې په دنیا کې مخ له شهواتو را اړولې خپله ځواني په عبادت کې تېره کړې، الله به ورته ووایي انت عندي كبعض ملائکتي، ته زما پر نیز دومره د قدر وړ یې لکه بعضې ملایکې. ځه و جنت ته، جنت ته ننوځه. نو الله جل جلاله دې زموږ ځوانۍ په عبادت مشغوله وګرځوي. محترمینو، دنیا څنګه ده، موږ ځین څنګه یو، دغه شرین عمر په عبادت کې مصروف که څوک ځواني په عبادت مصروف کې که سپین ږیري سیم به دغه ځواني عبادت پوره ورته لیکل کېږي. او که چیرې یو څوک دا ځواني په لهو په لعبو باندې راتېره کړي نو په سپین ږیرتوب خو بیا عبادت نه کېږي، نو خسره دنیا والآخره. نو هم دنیا ولاړه هم آخرت لاړی، هم دنیا له لاسه ووت هم آخرت. الله جل جلاله دې دغه ځوانانو عابدینو څخه موږ جوړ کړي. عبادت ته الله حدیث رقم 228 بیا تر 200 درود یې پورې صفحه نمبر 242
الترغيب في فضل الأعمال وثواب ذلك لابن شاهين رحمة الله عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الترغيب في فضل الأعمال جلد أول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.